ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ډیرو قدرمنو عزتمندو مسلمانانو ورونو روژه د الله رب العالمین یو بهترین عبادت دی چې الله په بندگانو باندې فرض کړي او یوازې د دې امت په مؤمنانو باندې نه بلکې مخکنو امتونو مؤمنانو باندې هم فرض پدې کې الله رب العالمین بشمار فائدې کې خودلې دي او د ډېرو ضررونو نقصاناتو نه بچاو دي چې داغه تذکرہ په مخکنی بیاناتو کې د الله په فضل او توفیق شوی ده خدا فائدې او دا بهتریان د روزي هغه چاته ملاويږي
کم خلق چې دا بندگی د روزه د الله دا بندگی او روزه نیول د شریعت د احکامات مطابق وکړي سچ الله حکم کړی دی په روزه کې هغه عملی کې او د سنه چې الله بندگان منع کړی دي دا غي نه منش ذکر د الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد دے چاگہ فرمائی رب صائم حظه من صيامه الجوع دیر کرتے او روجدار روجہ ونیسی سحر نماخام پوری دا تکلیف برداشت کی لیکن حقیقت سوا دا ولگی نبلا فائدہ ملو نشی صرف ځان وګه کی ځان تګه کی او نور د روزي چې کم فائدہ دا کم مقصدونه دي کم حکمتونه دي هغه ورته حاصل نش نو پکار دا چې موږ او تاسو هم په روزه کې ډیر زیات د ګناهونو نه ځان وساتو حسنه چې زمونږ روزه هم د شي چې د کم مبارک د الله نبی فرمایي چې سوا د ولګنه وتا بل فائدہ ملو نشو یعنی د اټ ثواب مستحق نشو نو روزه زما قدرمن او عزتمند ورونو دسی او عبادت چې په انسان کې د تقوا صفت پیدا کوي او تقوا دې ته وایي چې سړی د ګناهونو نه ځان وساتي د ګناهونو نه اجتناب او پرهیز وکړي ځکه زما عزتمند ورونو دا ګناه داسې یو څیز دی چې دا ګناه د یو زخم په مثال دی که زخم له دې وخت سره تداوی وکړه نو دا زخم به خشي او که چېرته د دې زخم تداوی دې ونه کړه دا زخم بد شي چې بد شي انسان د هغې د وجې نه مړ شي امام ابن قیم رحمه الله هم فرمایي وی الذنوب جراحات ورب جرح يوقعك في المقتل وی دا گناهونه د زخمونو مثال لري او ډیر کرت یو انسان د یو معمولی زخم چې پاغه بے پروايي وکي دا غي د وجه نه غمش هغه فرمایي وی ضرر الذنوب للقلوب اشد من ضرر السموم للابدان دا زهر چې د انسان بدن ته څومره ضرر ورکوي داسې دا ګناهونه زړه له ضرر ورکوي بلکې د دې نه هم زیات د وجه دا ده چې زهر د انسان د شپېته کاله زندګۍ باندې اثر اچوي او د انسان د فانی زندگی ختموي او گناهونه د انسان ابد الاباد زندگی تباہ و برباد کړي ابد الاباد زندگی په دې وجه باندې الله رب العالمین منګ او تاسو په هر وخت کې د ګناه نه منع کړیو خو خاص کر پروژه کې فرمایلی دي لعلکم تتقون دا عبادت او کوي روزه ونیسئ په دې بنیاد چې پتا سو کې د تقوا صفت پیدا شي نو د دې کې د ګناهونو نه ډیر ځان وساتئ یو روایت کې راځي چې مؤمن بندنه چې ګناه وشي هغه دومره د الله نه یریږي لکه دې چې د دې غر په بیخ کې ولاړ دی او وس ور باندې غر را پریوزي دومره د الله نه یریږي چې ګناه را نشوي دا او منافق فاجر انسان نه چې ګناه وشي دسه په معمولی نظر وته ګوري لکه مچ په پوزه باندې ناشتي په لاس وته اشاره وکي استوالوزي نو مؤمن بد الله نه ډیر یریږي او د ګناهونو نه ډیر ځان ساتي تاسو ګورئ قدرمن او عزتمند ورونو د چا په زړه کې چې د یو چا احترام وي مینه محبت وي قدر وي داغه د حکم خلاف ورزي نه کوي څوک چې د چا نه یریږي داغه حکم نه ماتي دنیا کې یو نیمګړی حکمران یو کمزور حکمران وي
خو خلق داغه د اډر خلاف نه کوي ځکه داغه د زور نه یریږي داغه د عذابونو نه او داغه د جیلونو نه یریږي رب کائنات دس عذاب انسان لورکه چې داغه سم مثال نشتا الله یو قوم ته غصه شو هغه قوم باندې د اسمانونو د اوبو دروازې او د زمکه د اوبو دروازې را پرانیزلې او مخ د زمکه د اوبو نه ډک کچاغه قوم د نوح علی السلام یو قوم باندې الله غصه شو هغه قوم باندې باد مسلط کو چې دا انسانان به د کورونو نه وچتول پلارو کوڅو بیابانونو کې با د قجرو د تنو په شان ته پراتو یو قوم ته الله غصه شو الله په کله الټه کو او به په د کانو باران راو ورو چغو قوم د لوط علیه السلام یو قوم باندې الله غصه شو الله ته شادو غنو خنزیران جوړ کړل منګ او تاسو ته الله دا تهدید راکړي وای چې ګوره مخکنی امتونه مې د سکړې دي که تاسو سم نشوي ګوره دقه سم قرآني سم الله وای ولن تجد لسنت الله تبديلا دا الله په طریقو کې بدلون نشته چې په خوای کول او وسنه کوي وسم کوي که تاسو سم نشوي قدرمنو عزتمند ورونو باید هر وخت کې مؤمن ټول ګناهونه پرې دي لیکن پروژه کې خو به بالکل اجتناب دې زکه دا خو دسي ورځ ده چې دسي وخت دی چې تا حلال خوراک حلال اسکاک حلال مجامعت تا د الله د رضا د پاره پرې کړي هغه کار چې تا باندې الله نور وختونو کې حلال کړی دی خروجه کې حکم کړی دی چې دا مکه او نته نه کې نو هغه کار چې الله هیڅ وخت کې حلال کړي نه دی هغه خو به طریق الاولا پرې دی هغه خو به بالکل پرې دی هغه خو به سم اجتناب کوي لیکن قدرمنو عزتمند ورونو بعض ګناهونه دي چې الله رب العالمین او د الله رسول داغه تخصیص کړی دی چې روزه کې د دې نه بالکل ډیر ځان وساتي ډیر زیات پرهیز وکړي یو داغه نه دروغ ویل دي چې د الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم هغه فرمای من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه کوم انسان چې دروغ پر ندي او په دروغ باندې عمل کول پر ندي د الله هیڅ ضرورت نشته دی ته چې د خوراک او اسکاک پر دي الله ستا په خوراک او اسکاک پر خودو پروا نه لري تر سوچ دروغ پر ندي تر سو پورې چې په دروغ عمل کول پر ندي ورونو دروغ زمونږ او استادو په معاشره کې یو معمولی غونته کې خبره ښکاری خدا د الله په وړاندې ډیره لوی خبره ده ځکه دا د مؤمن صفت دی نه دا د منافق صفت دی الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د منافق سلور صفات دي چې دا سلور صفات په چا کې ټول رال دا خالص منافق شو او چې د دې سلور صفاتو نه پکې یو صفت رااله په دې کې د منافقت شعبه رااله تر سوچ پرېخې نه اولنې صفت دا چې کله دا خبره کې دروغ وایي دویم چې څه شی ور سره امانت کې خودل شپای کې خیانت کوي او دریم چې کله وعده وکړي د وعده خلاف کوي او سلورم چې چا سره معمولی بحث مباحثه را شروع کی کنزل کوي د سلور صفات دي اول صفت په هغه کې هغه دروغ دي چې دروغ بم نو دا د منافق صفت دي الله رب العالمین د منافقانو د پاره د سخترین عذاب تذکرہ کوي تهدید ور کوي وای دې ته سخترین عذاب ولې دې زکه دا دروغ جن دي دروغ ویل دي الله فرمایي ولهم عذاب علیم بما كانوا يكذبون دیل سخترین سزا په دی وجه باندې دا چې دې دروغ ویل دي دومره اجتناب او پرهیز پاږي کې پکار دی چې گب شپ کې هم سړی دروغ نه وای په گب شپ کې او ماشوم د دوکه کولو د پاره لکه عام طور باندې پلار یا مور ماشوم ته راشه څه شی در کوم دا کارو که به دل څه شی در کوم
یو ورځ نبی علیه السلام یو کور کې و چې دا کور زنانه ماشوم ته ویل چې دلته راشه صدل در کوم هغه ته پوښتنه وکړه چې څه شی ورکې ویل یو کجوره را سره دا به ول ورکړه هغه وته ویل کدا دې نوې ورکړه نو ستا په عمل نامه کې به دروغ لیکل شي چې د خپل بچی ته دروغ ویلا دلله نبی فرمای انا زعیم ببيت في ربض الجنه لمن ترك الكذب وان كان مازحا او في وسط الجنه ز په جنت د جنت په مینس کې د یو کور ذمہواریم د هغه مؤمن بنده د پاره چې هغه دروغ پری دی ولو که غب شپ کې ول نه په غب کې دروغ نه وای اسی خو نه وای په غب کې نه وای ورونو اولنې صفت چې منګ او تاسو په پروژه کې داغه نه ډیر پرهیز کوغه دروغ دي خبره کې به دروغ نه شریکو ورونو دویم سبب هغه غیبت دی دویمه ګناه چې روزه کې داغه ډیر زیات پرهیز راغله هغه غیبت دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یو روایت نقل کړی شوی دی چې هغه فرمایي وای دا روزه د انسان د مؤمن د پاره ډال دی لکه څنګه چې ډال د دشمن د اسلحې نه انسان بچ کړي دا روزه انسان ته د جهنم د اور نه ډال دی تر څو چې دا ډال سورې کړي نه صحابه کرام عرض وکړه چې اے دا الله رسوله دا ډال پس شي باندې سورې کیږي د الله نبی او فرمایل په دروغ او غیبت باندې سورې کیږي دیو جن د مخکې روایت چې ذکر شو محدثینو د دې لپاره باب لګول دی باب ما جاء فی التشدید للغیبه من الغیبه فی الصائم للصائم باب په بیان د دې خبرې کې دی چې روزدار به د غیبت نه ډیر زیان ځان ساتي ډیر زیات دا باب لګول دی قدرمن او عزتمن ورونو غیبت خو زمونږ او استادو د مجلس د یو مرکزی نقطه ده چې په غیر د غینه زمونږ مجلس کیږي نه کله نا کله که خیال وکړي چې یو ملګری بل ملګری ته د روټۍ دعوت ورکړي مړ روټۍ دونه خبره نه ده خو غب به ولګو غب سي چې یو مسلمان منځ ته راورته ایسته د غیبت کوي دغه زمونږ غب ده دا زمونږ مجلسونه دي دا او حال دا د منګ او تاسو به خوشاله او حال دا چې دا دومره بدترین ګند لکه دا مردار چې څومره ګند مردار بلکې مردار نه دا الله په مبارک وینا کې الله رب العالمین فرمایي ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه مسلمان د یو بل غیبت نه کوي وای د دې داسې مثال دی لکه یو مسلمان دی او داغي ورور مړ شوی دی او دا راځي او د دې مړ ورور غوښه راخلي او خوري دا د الله وینا ده دا د قران مبارک ارشادات دي محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وای ز په شب معراج کې لاړم یو قوم می ولید چې اغیل الله د وسپنو نوکان ور کړو د وسپنو نوکان په دې نوکانو باندې خپل مخ شوک او خپل د سینې غوخه شوکوري ما چې کله دا خلق ولیدل ز سخه hebat زده شم مولوی جبريل دا سوق دي ما ته ویل شو ها اولئک الذين ياكلون لحوم الناس ويقعون في اعراضهم دا هغه انسانان دي چې هغه د مؤمنانو غوخي خوري او داغه په عزت په واقع کوي قدرمن او عزتمند ورونو غیبت د دومره سخترین جرم دی چې د دې په وجه باندې بیا الله نوکان درکې او پاغه به د خپل مخ غوخه او د خپل سینې غوخه راشلې بلکې د دې غیبت په وجه باندې ستانه قبول شوی اعمال لاړ برباد شو برباد
نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته فرمایل چې اے ملګرو تاسو مفلس پیژنئ نسمن پیژنئ چې په هغه باندې ډېر قرضونه باري او خپل سرمایه بالکل نه وي صحابه ته فرمایل او د الله رسوله من مفلس نسمن فقیر هغه چاته وو چې هغه د پاره دینار او درهم نه سر زر او سپین زر روپوي ورسره نه د الله نبی فرمایل دا مفلس نه دی مفلس هغه څوک دی چې قیامت په ورځ باندې راشي ډیر منځونه ډیر روزي ډیر صدقې کړي خدای یو مسلمان مال خوړلې د بل مسلمان غیبت کړي د بل وینه توي کړي د بل باندې ظلم کړي قیامت کې دا ټول په سر روان وي یو وی الله زمای وینه توي کړي دا الله داغه مطابق نیک اعمال راوالي دی له ورکی بل وی چې الله زمای مال خوړلې دی الله غلم ته ورکی بل وی الله زمای غیبت کړي دی الله د دې اعمال راوالي او دې چا د چا چې غیبت کړي دی ورکی تر دې چې د دې نیک اعمال خلاص شي او دې به نورم ډېر جرمونه کړي هغه په سر روان وي الله وتعالى چې اے زما بندگانو د دې انسان خو نور نیک عمل پاتې نشو دا تاسو د خپل ګناهونه په وربار کوي وګوره دې هغه ست چې کوم سرمایه و د آخرت خزانه و د نیکو اعمالو خزانه غي ختم شو او سرباره ور باندې نور قرض امراله چې د نور خلکو ګناهونه ور باندې وربار شو دا اوس مفلس دی دغه وجه د چې غیبت کوونکې انسان بل چاته ضرر نه رسي ځان ته ضرر رسي خپل قبول شوی اعمال راخلي او د بل مسلمان له ور کوي دغه وجه د چې ورځ حسن بصری رحمه الله تا شاویل چې پلانیزه کې خلق راټول شو او ستا غیبت کوي هغه په یو لوخي کې کجوري واچولې او هغه ورته ولېګلې وته ویل چې دا واخلې ځکه زمون عادت دا چې موږ سره څوک احسان وکي دا احسان بدله ورکو تاسو د موږ سره احسان وکړو خپل قبول شوی عملونه ما ته تحفه کړه ما سره بل څه نو دا کجوري داغه په باره کې قبول کړي مانه تاسو زما غیبت وکړو دا غیبت په وجه تاسو نیک اعمال مال رالو نو زه دا احسان په بدله کې د لدا کجوري درکوم حقیقت دا دی ورونو حقایق دا دي ورونو د دې غیبت نه به مؤمن ډیر زیات ځان ساتي په هر وخت کې او خاص کر پروژیکټ دریم د هغه ګناهونو نه چې پروژه کې دا غي نه ډیر اجتناب او پرهیز پکار دی هغه کنزلی دی ورونو کنزلی ډیر لوی جرم دی دا الله نبی فرمایي چې کنزل د انسان ایمان ته ضرر رسي او کنزل مسلمان فاسق کوي چې یو مؤمن چاته کنزل او کې دا فاسق شو چې ترڅو توبه وستري نه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي سباب المسلم فسوق وقتاله كفر مسلمان ته کنزل کول فسق دی او د مسلمان وجل کفر دی روزه کې د کنزلو په باره کې ډیر زیات اجتناب او پرهیز د الله نبی فرمایي نبی علیه السلام چې فاذا كان صيوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يسخب فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم روزه د نور ورځو په شان ورځ نه ده بلکې روزدار با په روزه کې ډېرې چغې نه وي فاحش او ګنده خبرې به نه کوي کنزل به نه کوي کنزل خو پرېږده چې دی وکړي خو که یو چا ورته کنزل وکړو نو دی به د دې کنزلو جواب هم نه ورکوي بلکې ورته وایي به چې وروره زه روژه یم په روژه کې کنزلې منع دي که ما به تا ته جواب درکړی دومره پورې بدترین څیز دی مسلمان ته کنزل کول او د هغې بې احترامي کول ځکه د مسلمان عزت الله رب العالمین ته د کعبې شریفې د عزت نه اوچت دی یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم کعبه شریفه ولیدله
نوی فرمایل سبحان الله ما اعظم حرمتك وللمؤمن اعظم حرمتا منك. سبحان الله اے کعبه الله سمر عزت درکړه دیتا تا سمر مقام درکړه سمر شان. یقیني چې دنیا کې کروڑونه مسلمانان په لکونو پیسې خرج کوي چې د کعبه دیدار وکم، کعبه له لاړ شم او د کعبه نه طواف وکم. سمر اعزاز الله کعبه شریفه ته ورکړه. لیکن دا الله نبی ته وی المؤمن پتانا الله رب العالمین ته ډیر محترم، ځکه کعبه ستا یو سیزی په بندگانو حرام ګرځولې ده چې د کعبه بی عزتی بنه کوي، د کعبه بی عزتی حرام ده. او د مؤمن درې سيزونه حرام کړی دي. مؤمن عزت لوټ کول حرام، مال لوټ کول حرام، وینه توي کول حرام. نو اے کعبه ستا یو شی الله په من حرام ګرځولې چې هغه عزت د بی عزتی به نه کو. او د مؤمن درې سيزونه حرام کړی دي، عزت به نه لوټ کې، مال به نه لوټ کې، وینه به نه توي. زما د اسلام قدرمنو عزتمند ورونو یو بل هغه سیس چې موږ او تاسو باید دا غي نه پرهیز وکړو، هغه بهوده خبرې دي، به زه خبرې بسړې نه کوي. ځکه روزه د عام ورځ غونته کې ورځ نه ده او خبرې انسان ته ډېر سخت ضرر رسوي. موږ او تاسو خدای په زړه کې چې څه راځي بس هغه وایو. لیکن الله قرآن کی فرمائی ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. انسان د خلنی و خبر نه راغورځي مگر هغه سره ملائکه دغه لیکل کیږي. دغه وجه د چې الله نبی فرمائی من صمت نجا او من سکت نجا. څوک چې چپ پاتې شو خبرې ډېرې ونه کړې د دې نجات اوموندو، دا کامیاب شو. ورونو یو چې روزه کې سړی د هغې نه اجتناب وکړي او فریض وکړي، څنګه چې د خوراک او اسکاک نه پرهیز کوي، داسې به د هر ګناه هر شر نه به سړی ځان ساتي. ځکه د روزې په ورځ د الله رب العالمین د طرف نه اعلان کوونکی اعلان کوي چې یا باغی الشر اقصر، اے د شر طلبګارا بند شه. دا د شر ورځ نه ده، دا د شر میش نه ده، دا د خیر میش ده. اے د خیر طلبګار را وړاندې شه. نبی علیه السلام فرمایي کله چې د روزې مبارک میاشت شي، الله رب العالمین په خپل نیکانو بندگانو په ملائکو فخر کوي چې وګوره زما نیکان بندگان په ځمکه کې څومره ښکلې بندګیانې زما کوي. نو تاسو داسې مه کوئ چې دا ورځ د روزې په ګناهونو باندې ډکه کوي. د الله نبی فرمایي فاروا الله من انفسکم خیرا. الله رب العالمین ته خیر د خپل طرف نه وروښوئ. ورونو ډیر زیات احتیاط وکړئ، ځکه چې دې روزه کې کوم یو انسان محروم شه د خیر نه، دا انسان ازلی بدبخت دی، دا په ټول کال کې محروم دی. د الله نبی فرمایي والشقي من حرم فيه رحمت الله. والشقي من حرم. دنیا کې بدبخت انسان هغه دی چې هغه د روزې په میز کې هم د خیر نه محروم شي. د روزې په میش کې په الله ځان و نه بخي، د روزې په میش کې دومره بندگی و نه کې چې الله دا معاف کی، د روزې په میش کې دومره د ګناهونو نه ځان و نه ساتي چې دا په معاف شي. دغه وجه و چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم مسجد کې منبر یې پړوي ته وخت ویل آمین، بل ته ویل آمین، بل ته وخت ویل آمین. نبی علیه السلام نه پوښتنه وشو چې جناب تاسو داسې وفرمایل؟ هغه ویل ما ته جبرئیل علیه السلام راغلی او راته ویل چې هغه انسان د ذلیل شي، د هغه پوزه د په خاورو ککړه شي، هغه د ذلیل شي چې د روزې غونته کې بهترینه میش په ده باندې راشي او دی پکې دومره د الله بندګي ونه کې چې د جنت ته داخل شي، نو دا د ذلیل شي. ځکه دی په روزه کې د الله د حکمونو خلاف، روزه کې د نیکو اعمالو ته نه ځي او روزه کې د الله بندګي نه کوي، نو دا څومره د نقصان والا انسان دی.
ورونو تاسو سوچ وکړئ د اسمان جبريل امین د اسمان چې هغه جبريل امین دی هغه خیره کوي او د ځمکې امین چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم الصادق الامین دی هغه په امین وای د څه خیره به څنګه رد شي او دا یې روزدار ته کړی دي چې روزه میش پراشي روزه ونیسي خو روزه د خپل شرایطو مطابق نه الله هغه انسان دی الله ذلیل کې د الله نبی فرمایي د سنورونو چې دا زمونږ او تاسو روزي چې روزه ونیسو او د الله بندگی پکې ونکو د ګناه نه پکې ځان بچ نکو او الله رانه ناراض شي او د الله په قهر او غضب باندې اخته نشو نورونو ډیر احتیاط پروژه کې کول پکار دي په ټوله ژوندۍ کې ځکه ژوند ډیر کم دی د خوب لیدل دي بس لکه یو خیال یو سوچ او یو فکر چې سره کوي بس انسان چې سترګې وغړی بس ژوند دی پوره یو ختم وي تاسو مشرانو نه تاسو کوي سپینګری بوډاګان چې تاسو په دې ژوند پوه شوي استئ چې دا څنګه تیر شو بس د خوب دی لیدو په شان تیریږي بیا به سړی ارمان کوي بیا ارمان فایده نه رسوي نن موږ سره موقع ده یو بهترینه میاشت ده په کار ده چې په دې کې د الله صحیح بندګي وکړو بدمش اکثر حصہ تیر شو هغه بهترینه موقع خلاصه کچھ پاتې دي چې هغه د الله سره دي د الله نبی به د نور شپې چې ده دغه به عبادت هم کو څنګه څه خوب به پکې کو آرام به کو خدا خرنه لږ شپې چې به پاتې شوې نو دا به ټول په عبادت باندې شوګیر کړي خپل لنګ به مضبوط کړو ځان د خپل نه خپل کور والا به مرا پاتول اهل بیت چې پاتېږي د الله بندګي وکړي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الاواخر ما لا يجتهد في غيره د الله نبی په اخرانو لس شپو کې دومره بندګي کوله چې هغه په نور ژوند کې نه کوله ورونو دا د الله د رحمت موقع دي چې مونږ ته کولا وایو دا د الله د رحمت آثار دي کټوله دنیا د الله بندگی و نه کې الله او ته ضرورت نه لري ځکه کروڑونه عالم د الله په عبادت کې مشغول دي الله و ان من شيء الا يسبح بحمده من محتاج جو د الله بندگی ته الله غنی ذات دی نو په دې میشتو کې د الله د عبادت سره تعلق قائم کړي ترسو پورې چې په ابدي کامیابی کامیاب شو او د ابدي نقصان نه بچ شو رب العالمین دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي والله دې موږ او تاسو د ګناهونو نه محفوظ کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اقض الدين عن المدينين واشف اللهم مرضانا ومرضى جميع المسلمين واقض اللهم حاجاتنا وحاجات جميع المسلمين ورد عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت فتنة بقوم فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توصر علينا وارضنا وارض عنا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد